وخیږي خوب مې لیدلی نتیجه به یې ډېره ژر وخیږي ډېر پښتانه به پښتو ویلو نه منکر وخیږي پښتونه وروره ته د خپل مرض علاج پیدا کا پښتونه وروره ته د خپل مرض علاج پیدا کا یا به ټي وي یا به ژیړی یا به کینسر وخیږي د سمون ټي وي چینل له طرفه تاسې ټولو ته د پښتو نړیواله ورځ مبارک شه رب تعالی دې وکړي چې پښتو د علم ادب تجارت اقتصاد او پرمختګ ژبه شي قدرمنو ما سره پخوا کې دوه ښاغلي ناست دي د دوی لنډ تعارف به هم درسره کوم او د دوی نه به د پښتو نړیوالې ورځې په اړه څه خواږه هم اورو ښایسته خلور شعر عبدالقدیر بلنګ راسره ناست دی او پخوا کې د سمون ښوونیز مرکز معاون عبدالقدیر مومند دی هم راسره دی نو د ملنګ صاحب نه به یو لنډ پیغام اورو ورسره به یو څه شعري هم اورو ملنګ صاحب لیدونکي په تمه دي ډېره مننه مومند صاحب ټولو کتونکو اورېدونکو ته زه د پښتو د ورځې مبارکي وایم غزل دی وایي زه غواړم ماته راکړه ملنګي مهرباني واه څه کوي ډېر ښایسته زه غواړم ماته راکړه ملنګي مهرباني دروا دې خله جانانه دا خاني مهرباني ډېر زبردست دی زه غواړم ماته راکړه ملنګي مهرباني دروا دې خله جانانه دا خاني مهرباني جنت کې به زه هم کوم ستا هورو ته سوالونه جنت کې به زه هم کوم ستا هورو ته سوالونه زه دلته یو اشنا ته کوم زاري مهرباني جنت کې به زه هم کوم ستا هورو ته سوالونه زه دلته یو اشنا ته کوم زاري مهرباني اشنا ویل تا خو وکړه اوس زما خبره واوره اشنا ویل تا خو وکړه اوس زما خبره واوره اشنا ویل تا خو وکړه اوس زما خبره واوره ما ویل وایه قربان مهرباني مهرباني ډېره مننه اشنا ویل تا خو وکړه اوس زما خبره واوره ما ویل وایه قربان مهرباني مهرباني هر چاته داسې مه وایه چې دا لیونی ګوره هر چاته داسې مه وایه چې دا لیونی مننه هر چاته داسې مه وایه چې دا لیونی ګوره که زړه دې نه وي مه کوه یاري مهرباني او مقصده ځکه دیر ملنګ یم د خانانو څنګ ته نه ځم ځکه دیر ملنګ یم د خانانو څنګ ته نه ځم که څنګ ته د ملنګ هر څوک راځي مهرباني ډېر ښایسته نو دا طرحه به نه پرېږدو او که خوښه دې استاده د ملنګ صاحب په دې طرحه به زه هم یو خپل غزل سره شریک کړم د غزل مطلب ده وایي راډک کړه څو جامونه سمدستي مهرباني راډک کړه څو جامونه سمدستي مهرباني لږ پام را باندې وکړه نن ساقي مهرباني او انسان یم خیر که کله غلطي راځنې وشوه انسان یم خیر که کله غلطي راځنې وشوه باقي به راته خپله غلطي مهرباني او د مال دولت ګټلو نه د زړونو ګټل ښه دي د مال ګټلو نه د زړونو ګټل ښه دي د مال دولت ګټلو نه د زړونو ګټل ښه دي کوه تل د هر چا سره نیکي مهرباني او خیرات زکات دې واخله د پیسو بیا دې نیم خیرات زکات دې واخله د پیسو بیا دې نیم احسان کې راته راکړه ننګي مهرباني او سلام کلام دې اخلم احترام دې هم کوم استاده سلام کلام دې اخلم احترام دې هم کوم بس نه کوم د چا سره دوستي مهرباني او کبیر ملنګ ته وایه دا غزل د مومند خوښ شو قدیر ملنګ ته وایه قدیر ملنګ ته وایه دا غزل د مومند خوښ شو نو ځکه یې پرې وکړله خواري مهرباني بس ټولو لیدونکو ته ډالۍ دی او په پای کې تاسو نه هیله کوم چې زموږ چینل هم درته سبسکرایب کړئ